دام انتخابات نزدې کې دو سره اورګزی کې هم سیاسي هلې ځلې شروع شوې دي. په اورګزی کې پخوانی د صوبایي اسمبلی غړی غزن جمال د حجرې په ځای په سرکاري سکولونو او هسپتالونو کې چلی حلقه پی کې سلور نوي امیدوار د 1300 ورځو نه په سرکاري ودانو کې خپل میټینګونه کوي. د علاقې ولس د الیکشن کمیشن او ضلعي انتظامیه په فوري توګه د اکشن اخیستلو مطالبه کړې ده. دام انتخابات نزدې کېدو سره اورګزی کې هم سیاسي هلې ځلې شروع شوې دي. په اورګزی کې پخوانی صوبایي اسمبلی غړی غزن جمال د حجرو په ځای په سرکاري سکولونو او هسپتالونو کې خپل انتخابي مهم چلوي.